Tu plan sarà mi della sanga cotalca. Vesma patpurki bra bra bruti e murmura ta cuina orkei. E la bossa ma gulam dama samashi. Harishya, ya bahan election chira rawande. Ala paiman ta khurana bilkul yashiwe. Yar ta khubus yo yo kurta tak pakari. Pakiba ta gram koma. Astik me lagi dari de pasa belike mata da. Ha? هما تقولي يا چرته یو موټر پیدا کړی موټر ظالمانو ستې پیدا د دې په ډیر سپکا خبره موټر بزو په کریرا پیدا کوم هاه تاسې موټر خو به پیدا کی چلی به را لسوګه ما دوه کسانو په تیاړې ونی سي هغه بوله دې کور کې زما سټیرینګ ته ناس دی پټرول بم بچی ګیس بم بچی ان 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 او چارن پکی ګوره ها وای مخ مخ بلکې تخ پړخ تخ پړخ وای آ وا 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 ما وحلو خړو دا خپل تربور تبا خان د وجنا پهلوان مانه د بوسوس خې جوړ کو بلکې د الواد خراب کوم وای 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 نه تاسو څه ضرورتو چې تاسو پهلوان سره جګړه کوله کاغه ته مړکړې وینو مخ مخ بیخ پړک صد خپل منی د کلام دام خپلولو د پاره پهلوان سره جنگي دما اے زمغه د منی دشمنی د خپل مینې د پارا یو ځل مرګ ته څه چې زه یو کم سل ځلم برګ ته تیار یم سپیک ته څه وې ته څه وې لیونی کېږم په شوپړانګا اوس هم وخت تا ګلاندا مه هېره کا او خپل ټول مینا زما جولې کې واچوا کتا کا چولې دې کتا کا په چولې کې راته واچوا په دې چولې کې زه خزل غرزول شم خو خپل مینا نه زکا چې زما مینا د ګلاندا مه امانت ته زبا ګلاندامه مخ مخ بخ پرک یا الله شکر دې پروردگار یو بلاله په اخلاص کم پروردگار او ست شو پرانګیا د دې توپ خلو خپل دشمن تبا خان ته ورواړوا که خیر دا ځل به د قوم فلره الکشنم ګټم او د خپل منی بازی یلا یلا حبیب